زکات پر پیغمبر صلی الله علیه وسلم په 2م کال د هجرت په مدینه منوره کې فرض شوی دی. په قرآن کریم کې د زکات ذکر د لمانځه سره یعنی د صلات سره یو ځای تقریبا 32 ځای راغلی دی. د صلات یعنی المنځ علاوه په ډیرو ځایونو کې قرآن کریم د زکات ذکر کړی دی. د دې څخه د زکات عظمت، فرضیت او رکنیت په ښه طریقه باندې معلومیږي. د کلمه توحید او لمانځه څخه وروسته زکات د اسلام په ارکانو کې 3م عظیم رکن او فرضیت دی. نو که چیرې یو سړی د زکات څخه منکر سي نو هغه زموږ په دین کې، زموږ په اسلام کې مسلمان نسی بلل کېدی. او کم څوک چې د زکات په ادا کولو کې قصور کوي، کوتاهي کوي، سستی کوي، هغه په دنیا کې ډیر لوی ګناهګار دی او د ده په مال کې به الله برکت ختم کړي او دغه مال به په آخرت کې هم د تعظیم نقصان ورسوي. او چې کم سړی زکات په ښه طریقه باندې ادا کوي هغه په دنیا کې مسلمان بلل کېږي او د ده په مال کې به الله برکت اچوي او په آخرت کې به الله رب العزال ډیر لوی ثواب او اجر د ده په نصیب کړي. د زکات ډیر زیات فضایل دي. په احادیثو کې د دې بېشمېره فضایل او اجرونه بیان شوي دي. نبی صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې فرمایي چې په دوزخ کې به د ټولو څخه مخکې 3 کسان لویږي. جهنم ته به د ټولو څخه مخکې 3 کسان ځي. یو ظالم بادشاه چې دغه په تفصیل کې نه ځو، تاسو ته معلومه ده چې پر کوم ملک باندې باچا وي هغه باچا ظالم وي، پر خپل ولس باندې ظلم کوي. 2م مفلس متکبر، مفلس هم دی، مسکین هم دی، لیکن تکبر والا هم دی. 3م هغه څوک چې مالدار وي زکات نه ادا کوي. بل حدیث شریف کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي زکات نه ادا کوونکی به د قیامت په ورځ په جهنم کې وي. څومره عظیم نقصان دی د مسلمان لپاره. او زکات نه ادا کول دا د انسان په مال کې لوی نقصان هم راولي. ځکه یو حدیث شریف کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم وایي چې کم سړی د زکات مال د خپل مال سره یو ځای کوي، مثلا د زکات مال دی هغه په خپل مال ګټ کړی باس یې نه مسکینانو ته، فقیرانو ته، بېوزلو ته نه ورکوي، الله رب العزال به د ده پر مال هلاکت مسلطه کړي، د مال به هلاک سي. په دې کې بعض محدثین وایي چې یا د دې مطلب دا دی چې د زکات مال د خپل مال سره یو ځای کوي، چې مثال دی صاحب نصاب وي، مستحق د زکات نه وي، بیا هم د خلکو زکاتونه اخلي، دغه د زکات مال د خپل نور مال سره یو ځای کوي، د صاحب د نصاب هم وي، نو دغه سړي پر مال به هلاکت مسلط سي، مال به هلاک سي. او دا شان بل روایت کې راځي چې کم قوم د زکات منع وکړي، زکات بند کړي، الله رب العزال به پر دې قوم باندې قحط سالی مسلط کړي، وچکالي به ور باندې مسلط کړي، پر دې قوم باندې به بارانونه بند سي. نو یقینا زکات د اسلام په ارکانو کې یو عظیم رکن دی او الله رب العزال انسانان د زکات په ادا کولو باندې مکلف کړي دي. زکات ادا کول په دنیا کې د برکت ذریعه ده او په آخرت کې د انسان لپاره د نجات لاره ده. او زکات نه ادا کول په دنیا کې د بې برکتۍ سبب دی، د مال د نقصان سبب دی او په آخرت کې د عظیم عذاب سره د مخامخ کېدلو ذریعه ده. الله دې موږ او تاسو توفیق نصیب کړي. دا مختصر څو فضایل وه، بعض ورونه یې غوښتنه کړې وه، هغوی ته مو دا بیان وکړي. السلام علیکم ورحمت الله. ستاسې د اسلامي پوښتنو ځوابونکی مفتي حکیم الله صابر الحنفي صاحب.